کشته کی هوټل دوستانو دا کیسه د کشته هوټل ولاد ویم برخه دی. اول برخه کی تاسو ولیدل خان د بچی زین د پاره ډیر پریشان وی، بیا د زین ایډیا سره هغوی کشته کی هوټل جوړ کی. اها کشته بیا کله ته بیای او خا پیسې ور باندې ګټي. د خان نوم هر کلی کی ډیر مشهور شي. دی د وجی سلطان د خان کشته ماته کی چی دا ولی مشهور شو؟ رزی دینا مخکی کیسا واورو. ابا جان زمان که کشته خوچا ما تا کری ده، ابا جان اوز پس کو بچه ما تا هم پتا نشته ده چی دا غزول مونگ سر چاو اکڑلو آخر. ابا جان دی کشته که زمان گا دیر محنت لگی ده لو، زب آه کس نپری گدم چا چی زمان که کشته ما تا کری ده. بچه دا کار هر چا کرده بی خو انسانیت پر که نشته ده، زکه چی زمان گا کار بندی زل بدوالو. د دوی خبری یو بزر کس واوری، هغه کشته کی ناست وی. اهری دی ها لک سر خوچا دیر زیاده کرده ده، د کولو والا خلق هم دینا دیر خوشحال دی. زبای دی دا اخبال کشته ورکم، زکا چی زوز حسینا هم کشته نشم چلاوی. بیا اها بزر کشته نا کشی او خانتا ورشی. بچه استاسو کشته چا ما تکره ده دیر خپاش وانم. آری ماما زمونگا کشته چا ظالم ما تکلی ده، بد نیشتا چی دا غزن مون سر چا اکڑالو. بچه تا پیکر ما کوا، زد تا اخپل کشته در کون. سمرا چی تا دا کشته استعمالویش استعمالی که، کلا چی زان تا اخپل کشته واخلی بیرا تا وپس که. خو ماما چی زد تا نا کشته واخلو نتا بسکاوی. بچه زا نورا کشته نشم چیره ولی زما عمر تیر شواده. خاما ما جان تا فکر ما کوا، مونگ دا کشته چلو. خان تا اها بزرگ کشته ور کی. خان کشته کی سامان پیٹ کی، زین او خان کشته کلی پلا روان کی. کلچی کلی تا او رسی گی، نو حل تکی روٹه خرز کی. بیا اغانا دویم کلی پلا روان شی، حل تکی هم روٹه پا خرسولی کی. پا کلی کی سلطان دکان تا یو کس راشی، نصیر. سلطان ما ته وا وړو ته وړا راکا کور کې وړه نشته دی. نصیر آخر خوده تا خودی نمخ که وړه نوڑلو نن سنگی وړه وړه. ولی تا تا پتا نشته ده زمونگا کلی تا با آه بزرگ نده حقا با وړه روڑلو. خووس آغا سر کشته نشته ده. ولی پا کشته سو وکللو کچاور تا کشته ما تا کلی ده. نه مالا آغا تا چا کشته نده ما تا کلی. آغا خان نده چی پا کلی کلیر مشهور ده ده آغا کشته چا ما تا کلی ده. نو عبدالرحمن بابا هغه ته خپله کشتۍ ورکړله. سو خان ته عبدالرحمن بابا کشتۍ ورکړله، دا څنګه کیدلی شي؟ بیا نصیر وړه واخلي او کورتا روان شي. دی نه بس سلطان ته دوست وایي. سلطانه ما ته ښکاري چې د خان کشتۍ تا ماته کړې ده، ځکه چې تا کې ما پرون غوسه لیدلې وه. دا ته څنګه خبرې کوې؟ زه به ولې ورته کشتۍ ماتوم؟ زما هغه سره څه دښمني ده؟ سلطانه که ته د هغه کشتۍ متوي نو خلک به هغه ته نوې کشتۍ ورکوي. ته داسې کار وکړه خان، بدنام که بدنام. ستا خبرې مطلب دا ده که زه هغه بدنام کومه نو بیا به څوک د هغه نوم هم نه اخلي. هلته کې خان روټۍ خرڅه کي او وفس کلي ته روان شي. خان اول د عبدالرحمن کور ته ورشي کوم چې کشتۍ ورکړې وه. عبدالرحمن ماما، ما نن ډېره ګټه وکړله، دا هر څه ستا د وجې وشولو. بچه سمرا پیسی چی زان تا ورنی گرده شی او گرده، کل چی ستا مرزیوی ما تا کشته وفز که. عبدالرحمن بابا، ما تا دا کشته اخستلی ضرورت نیشته ده، زستا کشته بانی پیسی گردم، نیمی بستاوی او نیمی وزماوی. بچه دستا محنت ده، دی که زما تا سر چه حق نیشته ده. بیا خان عبدالرحمن بابا تا نیمی پیسی ورکی. بچه دا زما ژوند اول پیسی دی چې زه په کور ناست یم او ماته میلاو شوی. عبدالرحمن بابا ته فکر مه کوه، نوره تا ته د کار ضرورت نشته دی، په دې پیسو کې به نیمې پیسې زه تا ته درکوم. بیا خان کور ته روان شي، نو مهیکې ورته د سلطان دکان راشي. بیا سلطان وای، اره خانه، خلک ستا ډیر صفت کوي چې خان سمندر په لاره باندې کلو کې روډۍ خرڅوي. او بالکل، زه کلو کې روټۍ خرڅوم، که زما روټۍ خورې راشه کور ته چې زه در باندې کور کې مفت کې روټۍ وخورم. نه زه روټۍ نه خورم. ما ویل ته د خلکو خدمت کوي، مونږ به ستا خدمت وکړو. ما سره د دوایۍ یو بتل دی، زه دا تا ته درکوم. سلطانه، دغه بتل د څه دپاره کار کوي چې ته ماته دغه راکوې؟ دې بوتل سره د روټۍ ذایقه او خوند زیاتېږي. دغه بتل ستا دپاره مفت کې دی.
نو بیا خو دغه بدل خامخا راکا چې خلکو ته ښه ذایقهداره روټۍ میلاو شي. خان اها بوتل واخلي او اهنا لاړ شي. سلطانه دا به دا سویچ کوي چې دغه بوتل د ذایقې ده، خو اصل کې دا د مخ تورولې دوایي دی. که دا دغه دوایي روټۍ کې میلاو کړي نو ټول خلکو مخونه به تور شي او داسې به خان بدنام شي. که زما منې سبا به دوکان چوټي کړو چې خلک خان سره څه کوي دغه نظاره به وګورو. ټیک دی، بالکل مې خوښه دی. سبا وختي ورپسې مونږ هم کشتۍ کې ورځو. بیا چې کله په سبا شي سلطان او دوست کشتۍ ته ورشي، خو د خان کشتۍ ولاړه وي. اره، دغه کشتۍ خو اوس هم ولاړه دی، تر اوسه پر څنګه نه ده لاړه. زما چې څومره خیال دی هغه به اوس راځي. مونږ ته په کار ده چې واپس وره کور ته لاړ شو، داسې نه وي چې خان مې وګوري. دوی دغه خبرې کولې، اچانک د سلطان خپا خطا شي او سمندر ته دواړه ورګزار شي. بیا سمندری روان کی. په دې ټیم خان او زین هم راشي او کشتۍ کې کینی. کشتۍ روانه کی، په تلو تلو کې ورته سلطان او محاز راشي چې سمندر روان کړي وو. خان دواړه رجه کی او دواړو باندې لگا روټۍ اوهري چې روټۍ سره په هوش راشي. روټۍ خوړلې نه بس سلطان وایي، خانه ستا ډېره مننه کوو چې تا دې سمندر نه بچ کړلو، زما خو سلوې لاړه وه. سلطانه دا ښه دی چې ما سره روټۍ وه، روټۍ مې درکړله، روټۍ سره تاسو په هوش راغلو. څه روټۍ دې راکړه؟ تا روټۍ کې هغه ذایقه میلاو کړې وه چې بېګا ما درکړې وه. او ما ستا وله ذایقه ورکې میلاو کړې وه، خوند یې لکه زیات وو. ارې غرق شوما، زما مخ خو تور نه دی، څنګه لیدی شوما؟ ستا مخ خو ټیک ټاک دی، ولې څه شوي دي؟ بیا کشتۍ وفس کلیتا روانه کی. کله چې کلیتا وفس راشي نه سلطان او محض مخ هم تور شوي وي. اره غرق شوما، ستاسو مخونه خو تر شوي دي، دا در باندې څه وشولو؟ بیا سلطان هر څه خان ته ووایي چې ما تاته داسې دوایي درکړې وه چې ته بدنام شي. نه، تا سره ما څه بد کړي وو چې تا ما سره داسې کار کولو؟ خانه، زه خپلو غلطو کارونو باندې ډېر پښیمانه یم. ما ته د خپلو غلطو کارونو سزا میلاو شوه. اچا رښتیا ویلي دي، کوهي مه کنده د بل سړي په لار کې. چیرې دا کوهي به ستا په غاړه لاړ شي. خانه، زما په غاړه لاړو، ما کوهي ستا دپاره کندلو او گزار زه شوانو. دوستانو، دې ویډیو نه موږ ته دغه سبق میلویږي، هر کله چې تاسو کامیابي غواړئ نو اول د نورو دپاره ښه سوچ کوئ. که ستا سوچ ټیک وي نو ستا کامیابي کې څه شک نشته دی، ته به ضرور کامیابیږي. بس الله باندې بروسه ساته. او که ستاسو سوچ غلط وي، د خلکو دپاره خنډ وي، نو شاید چې ته یوه ورځ د ځان دپاره هم خنډ شي. بس دوستانو، که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا درسره لایک او چینل درسره خامخا سبسکرایب کړئ. بل ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.